سلامونه ملګرو، په دې هیله چې ښه یاستئ. د ریاکټ نیټیو شپږم درس دی. په دې ویډیو کې به موږ ګډ سټوډنټ سکرین څخه موږ دا ډیټا سیو او ډیټابیس کې سټور کړو. چې دلته یوزر راشي، سټوډنټ نیم ولیکي، دلته فادر نیم ولیکي، دلته ایج ولیکي، او چې کله په اډ بټن باندې کلیک کړي نو باید دغه ډیټا اتوماتیکلی ډیټابیس ته سیو شي او موږ بیرته ریټرن کړي هوم سکرین ته یا مین سکرین ته. صحیح ده؟ او په دې ځای کې باید موږ سره یو بل سټوډنټ راښکاره شي. دا موږ په دوه طریقو سره کولی شو. یو طریقه موږ سره دا ده چې موږ یوز سټیټ وکاروو. صحیح ده؟ او دویمه طریقه دا ده چې موږ یو سټیټ وکاروو او همدارنګه انټرفیس ډیزاین کړو یا انټرفیس ورته جوړ کړو. صحیح ده؟ ښه، لومړی طریقه موږ سره دا ده چې موږ کانست نیم، دلته ما سره درې ټیکس باکس دي. صحیح ده؟ چې زه دلته اډ سکرین ته راشم نو تاسو ته ښکاري ما سره یو سټوډنټ نیم دی، دوهم چې دی فادر نیم دی، او بل سټوډنټ ایج دی. نو زه به دې درې واړو ته څنګه کوم، ویریبلز ورته جوړوم. دا ویریبل شو، دا ما سره فنکشن شو. دې نه وروسته به راشم یو سټیټ به استفاده کوم. یو سټیټ موږ د ریاکټ نه راخلو. صحیح ده؟ او د دې نه وروسته به زه ورته ولیکم چې دا ما سره سټرینګ دی. صحیح شو؟ په دې شکل باندې همداسې به راشو موږ کانست فادر نیم به ولیکو. set use set string دی ډیفاین کو. صحیح ده؟ دا موږ سره string راغلی. او دلته به راشو const std age یا تاسو سمپل ولیکئ age. صحیح ده؟ او دلته ورته ولیکئ set age is equal to use state. او په دې ځای کې تاسو ورته کولی شئ چې string هم معرفي کړئ، بیا وروسته یې کنورژن وکړئ. صحیح ده؟ کله چې فنکشن ولیکئ نو تاسو بیا دا کنورټ کړئ نمبر ته. نو راځو دا طریقه به اول استفاده کړو، بیا به دې نه وروسته موږ بیا بله طریقه استفاده کړو. زه راشم یو فنکشن به ولیکم. فنکشن څه دپاره لیکم؟ چې زه کله په اډ سټوډنټ بټن باندې کلیک اخلم نو باید دا فنکشن ما سره کال شي او دا ډیټا چې دلته ما لیکلې ده دا باید د ویریبلز کې سټور شي او دا ډیټا بیا د دې ویریبلز په ذریعه باندې ما ډیټابیس کې سټور شي. نو زه دلته راځم ورته لیکم چې کانست سبمټ سټوډنټ. صحیح ده؟ اوس دې نه وروسته راځم یو فنکشن جوړوم، په دې کې ټرای کیچ لیکم. ټرای کیچ ډېر ضرور دی. ښه، ټرای کیچ ځکه ضرور دی که تاسو دا ونه لیکئ او ستاسو کوډ کې کومه غلطي. صحیح ده؟ فرضاً یو لاجیکل ایرر یا یو بله غلطي. صحیح ده؟ نو که تاسو ټرای کیچ ونه لیکئ نو دا بیا تاسو نشئ کیچ کولی یا لیدلی نشئ، په اسانه ډول یې نشئ پیدا کولی. نو د ټرای کیچ دا خوبي ده ما سره. اوس به زه دلته راشم او دلته ورته ولیکم چې دا فنکشن به ما سره څنګه وي async وي. او دې نه وروسته به زه راشم اویټ. صحیح شو؟ او دلته چې دی سټوډنټ API دا به زه د کلاینټ نه راوخلم. تاسو ته ښکاري دلته زه کلاینټ ته راشم، په کلاینټ کې موږ سره سټوډنټ API آبجیکټ شته. نو دې کې چې دی زه به ورته یو فنکشن جوړوم. اوس فنکشن ګوره ما سره دوه فنکشن جوړ دي، یو ګیټ ده بل ګیټ آل. زه به راشم دلته به د کریټ سټوډنټ په نوم باندې یو فنکشن جوړ کړم. صحیح ده؟ نو زه دا کریټ سټوډنټ دلته لیکم، تاسو ته ښکاري چې دلته ماته ایرر راکړي وایي چې دا پراپرټي موجوده نه ده. نو لومړی به راشو خپل کلاینټ ته او په دې ځای کې به یو پراپر نوم ورکړو کریټ سټوډنټ. صحیح شو؟ دې نه وروسته به څه وکړو، دا به شو دا async ده ما سره، دا async فنکشن به ما سره دا کال بیک کال کوي. صحیح ده؟ دې نه وروسته زه راځم ټرای ورته لیکم او دلته کیچ لیکم، ورته ولیکم ترو ایرر. که چېرته څه غلطي وه زما کوډ کې نو ته بیا ماته ایرر شو اویټ API. نو چې کله موږ ډیټا سټور کوو نو موږ پوسټ میتھډ کاروو. صحیح ده؟ دې نه وروسته به زه راشم خپل ان پوینټ به ولیکم، ته راغلم نو په بیکینډ کې تاسو ته ښکاري چې دلته موږ پوسټ لرو میتھډ او په کات سټوډنټ کال کوو. صحیح؟ نو زه به راشم دلته ورته ولیکم چې سټوډنټ. بیا د دې نه وروسته به زه څه شی وکړم، د دې نه وروسته به زه یو آبجیکټ پاس کړم. صحیح ده؟ نو دا آبجیکټ به موږ څنګه لیکو، دلته به راشو ډیټا. صحیح شو؟ نو دا ډیټا ما سره اني هر شی کېدلی شي او د دې نه وروسته به زه ورته ولیکم چې ډیټا میسج هم ورته ولیکئ کانست میسج او دې کې ورته ولیکئ چې student added successfully. دا ریټرن کوي. دا ما سیف کړو. د دې نه وروسته به راشم دلته ګوره کریټ سټوډنټ راغلی. اوس به دا موږ نه یو ارګومنټ غواړي. څه ارګومنټ به غواړي؟ زه به دلته راشم اول به دا کنفرم کړو چې دا میتھډ موږ سره شته که نه، کریټ سټوډنټ شته. اوس چې زه دا اوپن کړم ما نه به دا ډیټا غواړي. دا ډیټا به زه څنګه ورپاس کوم؟ زه به دلته آبجیکټ واچوم. صحیح ده؟ دې ځای کې به ورته ولیکم چې ما سره نیم راخله. سمه ده؟ او د دې نه وروسته چې راخله فادر نیم. صحیح شو؟ دې کې څه واچوه؟ فادر واچوه. چونکې دلته موږ پوره نوم نه دی لیکلی نو په دې خاطر باندې ما دا آبجیکټ دی ما سره، نو دا آبجیکټ ټایپ ما ورته فادر نیم او نیم ته ما ځکه ونه لیکه چې نیم موږ سره پراپر ویریبل دی. صحیح ده؟ د دې std age سمه ده؟ نو std age ته زه ایج پاس کړم راوټر ډاټ بیک، یعنې کله چې دا ما سره سکسس شو. صحیح ده؟ نو ما ته چې وکړه راوټر بیک، یعنې ما بېرته بل سکرین ته بوځه. کوم سکرین نه چې زه راغلی ما هماغه سکرین ته بېرته بوځه. دلته به راشو ورته به ولیکو چې ترو ایرر. صحیح شو؟
دا خو د فنکشن ډیفینیشن موږ اوس وکړه، فنکشن هم جوړه کړه، خو دې ته به دا ویلیو موږ څنګه راوړو؟ فرضاً دې ځای کې زه لیکم سټوډنټ نیم فار ایگزامپل احمد، ډیټا به موږ څنګه دې نیم ته راوړو؟ نو دلته تاسو ته ښکاري چې د سیټ نیم په نوم باندې فنکشن موږ سره موجود ده، او دا فنکشن به موږ اوس څنګه کوو؟ په ټکس باکس کې لیکو. نو زه به دلته راشم د ټکس باکس ته، صحیح ده، سټوډنټ نیم. نو دلته موږ یو ایونت لرو د څه په نوم باندې؟ آن چینج ټکس په نوم باندې. چې کله ما سره ټکس چینج کیږي، صحیح ده، نو ته ما سره چې وکړه سیټ نیم فنکشن کار وکړه. دې سیټ نیم فنکشن ته به استول کیږي، او سیټ نیم فنکشن کې په نوم کې به چې کیږي سٹور کیږي دا ډیټا. دا چې کله سٹور شو نو دلته ما سره په نیم کې ډیټا موجوده شي، او دغه آبجیکټ کې به سٹور شي. بیا به د دې آبجیکټ په ترو باندې دې فنکشن ته لاړ شي یا دې پروميس ته لاړ شي، او دې اي پی آی ته وکړ شي، او ډیټابیس کې موږ سره ډیټا سٹور شي. اوس راځو همدارنګه د فادر نیم لپاره جوړو. څنګه کوو؟ آن چینج ټکس سیټ فادر نیم په دې شکل، او همدارنګه سټوډنټ ایج ته راځو. آن چینج ټکس سیټ ایج. زه دا بټن کلیک کوم نو باید څه وشي؟ صحیح ده. د دې نه وروسته باید دغه فنکشن موږ کال کړو، ټچیبل اوپاسټي ده. نو که تاسو سوچ کړئ موږ دلته الرټ شو کړی دی، ګورئ اډ سټوډنټ بټن کلیک. نو دې فنکشن په ځای باندې به موږ څه وکړو؟ دغه سبمیټ سټوډنټ فنکشن ولیکو، صحیح شو. نو دا چې زه وخت کې ولیکم نو د دې نه وروسته ما سره دا ډیټا سټور کیږي. زه به دا سیو کړم. نو اوس تاسو وګورئ دا ما سره مین سکرین دی. اوس راځم په دې اډ سکرین باندې کلیک اخلم. د دې ځای کې چې دی زه یو بل سټوډنټ لیکم، جلال، صحیح شو. د ده د پلار نوم چې دی جمال شو. د ده ایج څومره شو؟ فرضاً 30 years. نو زه چې کله په اډ سټوډنټ باندې کلیک واخلم نو تاسو ته ښکاري چې دلته ما سره سټوډنټ اډ شو، صحیح شو. سټوډنټ نیم جلال، سټوډنټ فادر نیم جمال، سټوډنټ ایج 30. نو چې زه په دې کله کلیک واخلم تاسو ته ډیټیلز کې هم ښکاري، صحیح ده. د ده سټوډنټ آی ډي 2 شوه، سټوډنټ نیم جلال شو، پلار نوم جمال، سټوډنټ ایج 30. زه راځم یو بل سټوډنټ اډ کوم. دلته ورته لیکم چې ایان، پلار نوم فرضاً مجیب، او د ده عمر چې دی 10 کاله، صحیح شو. اډ باندې کلیک اخلم نو تاسو ته ښکاري چې دلته ما سره ایان راغلی. همداسې بل سټوډنټ زه غواړم اډ کړم، کامران، وسي، او دې ځای کې زه فرضاً عمر ورکوم 15. اډ سټوډنټ باندې کلیک اخلم نو تاسو ته ښکاري چې کامران راغلی. یو دا طریقه ده موږ سره. یو بله طریقه دا ده چې موږ دلته راشو او په دې ځای کې موږ خپل ټایپس ورته معرفي کړو، صحیح شو. ټایپ سره کوم؟ لکه دلته راشو ایکسپورټ انټرفیس کریټ سټوډنټ، نیم ته سټرینګ اخلم، او همدارنګه فادر نیم هم سټرینګ اخلم، او سټوډنټ ایج دا ما سره نمبر اخلم په دې شکل باندې. نو دا موږ سره انټرفیس کې کریټ سټوډنټ انټرفیس جوړ شو. اوس به موږ دا انټرفیس په دې اډ سټوډنټ سکرین کې چې دی موږ دا کارو. نو یو طریقه خو دا شوه، یو بله طریقه موږ سره اوس په دې باندې کار کوو. زه راځم دا کوډ کمنټ کوم، صحیح ده. یو جنرال یو سټیټ آبجیکټ جوړوم. نو څنګه جوړوم؟ دلته لیکم سټوډنټ سیټ سټوډنټ، صحیح شو. دا مساوي کوم روز سټیټ. ته به زه راشم ورته به ووایم چې زما کریټ سټوډنټ انټرفیس، صحیح شو، د ټایپ سټوډنټ څخه راواخله. نو دا چې دې څخه راواخلي تاسو ته ښکاري دلته سټوډنټ ته تاسې راشئ، کریټ سټوډنټ موږ سره موجود دی، دا مې راواخیسته، او دلته به زه دا داسې ولیکم. ښه، د دې نه وروسته به دا ما سره څه شی اخلي؟ 3 آبجیکټه به اخلي، صحیح ده. نیم به اخلي، ورته وایم چې دا امټي سټرینګ دی ما سره. فادر نیم به اخلي، دا هم امټي سټرینګ دی ما سره. او د دې نه وروسته ورته وایم چې اس ټي ډي ایج، دا د ما سره یو نمبر واخلي. دا به په دې شکل باندې ولیکو. یعنې دا ټایپ سکرپټ طریقه ده، صحیح ده. او دا موږ سره چې دا ساده طریقه ده یا د جیس طریقه ده، صحیح ده. نو دا د جیس طریقه خو موږ وکړه، دا تقریبا جلال او ایان او دا نور سټوډنټان موږ د دې په طریقه باندې اډ کړه. اوس طریقه دا ده چې موږ د ټایپ سکرپټ په طریقه باندې ډیټا سټور کړو. سبمیټ سټوډنټ په دې طریقه باندې په فنکشن ولیکو، او دا فنکشن به ما سره چې کړ اسین فنکشن به صحیح ده. دا به ما سره یو پروميس کال کوي. نو هو به هو طریقه داسې ده د دې په شکل باندې، صحیح. او دلته لږ معمولي غوندې چینجز لري. دلته موږ راشو ټرای کیچ به واچو، کیچ، او دې ځای کې به موږ ایرر اني، صحیح شو. دې ځای کې ورته ولیکو ترو، دا ایرر بیا ما ته ښایي، صحیح ده. if condition ورته لیکم چې لیکم if not student dot name، یعنی په student dot name ویریبل کې چې سیف نو ما سره، یا په دې آبجیکټ کې ما سره چې سیف نو، مطلب ما ته یو ایرر راکړو، صحیح ده، یو الرټ راته ښایي. نو دلته زه راځم if student dot father name، او همدارنګه زه ورته وایم چې if not student dot stdh،
نو ماته یو الرټ ښایي. نو موږ به دلته راشو الرټ ډاټ الرټ په نوم باندې. صحیح ده. دا موږ سره یو ویجټ دی او دا ویجټ چې دی دلته یو فنکشن لري. په دې فنکشن کې موږ ورته خپل میسج کال کوو. دا میسج به موږ سره چې ولیډیشن ایررز دا به ټټلي دا به موږ سره یو میسج پاس کیږي. دلته به ورته ولیکو چې all fields are required. صحیح ده. داسې په دې شکل باندې. بیا د دې نه وروسته موږ څه ولیکو چې کله دا برخه موږ سره سکسس شوه. صحیح ده. ډیټا هم شته هر څه شته دی. ولیډیشن ایرر یې موږ ته رانه کړه. په دې نه وروسته موږ خپل اي پی آیز کال کوو. صحیح ده. اي پی آی کلاینټ به کال کوو. دلته به زه راشم اویټ. صحیح شو. او دې کې ورته ولیکم student API dot create student او په دې ځای کې به زه خپل student object پاس کړم. صحیح ده. نو دا چې زه پاس کړم د دې نه وروسته به زه ورته ووایم چې راوټر ډاټ بیک په دې شکل باندې. اوس چې دی دا کار خو وشو موږ سره فنکشن هم جوړه شوه. صحیح شوه. خو سیټ سټوډنټ چې دی دای ته موږ ډیټا باید څنګه پاس کړو د دې ټکس باکس څخه. دلته خو مخکې موږ داسې کوو چې انچینج ټکس به موږ کاروو. صحیح ده. انچینج ټکس دا تاسو ته یې ډرم ده. سیټ نیم به مو لیکو نو دا ډیټا به دې ویریبل سره په ټریډیشنل طریقه باندې به دا سیف شو. صحیح شو. یا جی اس طریقه باندې. خو په ټایپ سکرپټ به موږ څنګه کوو. په ټایپ سکرپټ به دا طریقه کوو. په دې ځای کې به انچینج ټکس ته راشو. کال بیک فنکشن به ولیکو او کال بیک به موږ چې ورته ولیکو ټکسټ. صحیح شو. نو ټکسټ چې دی ما سره دا چې دلته څه شی تغیر راځي په ټکس باک کې دا په ټکس کې ما سره ذخیره کیږي. صحیح شو. دې نه وروسته اوس به څه کوو. اوس به راشو او ورته ولیکو چې سیټ سټوډنټ. صحیح شو. سیټ سټوډنټ او په دې کې موږ ورته ولیکو چې فري وایس. پی ار ای وی معنا دا ده چې پریویس یعنی که تاسو سره چېرته زړه ډیټا وه. صحیح ده. نو هغه ډیټا په نوې ډیټا چې دلته چې نوې ټکس لیکل کېږي په هغې باندې اوور رایډ. اوس به راشو دلته او په دې ځای کې دا هم یو کال بیک لري. ورته ولیکو چې ډاټ پریویس بیا به کامه واچوم او په دې ځای کې به ورته ولیکو چې نیم ته چې ور واچوم دغه ټکس ور واچوم. ایون دا به موږ سره په سیټ سټوډنټ په نیم کې چې دی ډیټا ذخیره کوي. صحیح شو. نو سره کوم یې ذخیره کوي نو تاسو ته بیا تشریح کوم. دا انچینج ټکس چې دی کله چې دلته موږ نوم ولیکو. صحیح ده. فرضاً اکمل. نو دا د اکمل ټکس چې دی دا په دې فنکشن کې شو. صحیح شو. د کال بیک فنکشن کې شو په ټکس کې شو. بیا دې نه وروسته سیټ سټوډنټ موږ سره د یو سټیټ فنکشن ده چې آبجیکټ لپاره موږ جوړ کړی. بیا د دې نه وروسته پریویس فنکشن موږ سره راځي. صحیح شو. دا پریویس مطلب دا دی چې زړه ډیټا چیرته په دې کې موجوده وه. صحیح شو. لکه اوس اکمل موجود دی او زه دوباره راغلم دلته ما ولیکه حاجي افضل. صحیح شو. نو په زړه ډیټا باندې دا نوې ډیټا اوور رایډ شو. پوه شو پې. نو دا پریویس اولډ ډیټا ساتي او دلته موږ نیم چې دی په نیم باندې بیا ټکس اوور رایډ کوو او دلته به سټوډنټ ایج. نو دا به زه کاپي کوم دې نه او دلته به پیسټ کړم. نو دې ځای کې به موږ ورته ولیکو اس ټي ډي ایج. صحیح ده. نو دا اس ټي ډي ایج موږ سره چې دی ګوره تاسو دلته ښکاري ښه دا ټکس سټرینګ دی ما سره او دلته سټوډنټ ایج ما سره چې اخلي ما نمبر ورته پاس. نو زه به دلته راشم ورته به ووایم چې دا ټکس ماته چې کړه کنورټ کړه کېشته نمبر. نو دلته موږ لیکو نمبر او په دې کې ورته موږ ټکس پاس کړو. نو دا ایرر موږ سره ختم. دا چې زه اوس سیف کړم ګوره ما سره په کوډ کې فقط څه تغیرات راغله د ټایپ سکرپټ تغیرات راغله. صحیح شو. د ټایپ سکرپټ دا ګټه ده چې مخکې ګوره ما نمبر پاس کوو. صحیح ده. یعنی دلته ماته مخکې نه معلومات وشو چې دا سټوډنټ ایج چې دی دا تا سره نمبر دی نو ته ټکس نشي پاس کولی. که ته دلته راشي دلته ټکس دی. صحیح شو. خو په ټریډیشنل طریقه یا په دغه ساده طریقه کې هلته موږ دا طریقه نه درلود. نو زه اوس راځم دا کوډ چې کوم او دلته ورته لیکم چې وقار دې ځای کې ورته لیکم علي اکبر او دې ځای کې ورته څلېرویشت لیکم. دا چې زه کله اډ بټن ووایم نو دا ډیټا ما سره سټور کېږي. صحیح شوه. نو دا موږ سره د اډ سټوډنټ فنکشنالټي وه. همدارنګه اوس راځو په سټوډنټ ډیلیټ باندې کار کوو. چې کله زه ډیلیټ بټن ووایم نو باید دا ریکارډ ما سره د ډیټابیس څخه هم ډیلیټ شي او دلته لیست ما سره هم ریفریش شي. سټوډنټ ډیټیل سکرین دا مخکې موږ ویلی صحیح ده. دا دلته راشئ ډیټیلز او دې ځای کې آی ډي ده مثلا. دې کې به زه یو فنکشن ولیکم او ورته ولیکم چې کانسټ سټوډنټ ډیلیټ. دا فنکشن به ما سره چې کوي اسنکرونایزیشن به کوي او دا به ما سره یو پرامیس به کال کوي. دلته به زه ټرای کیچ واچوم ټرای کیچ بلاک او په دې ځای کې ورته ولیکم چې آین دا ایرر به ماته شو کېږي. صحیح ده. اوس به زه دلته راشم ورته ووایم چې await student API dot delete. دا پرامیس موږ سره موجود نه دی نو اول به راشو دا پرامیس به جوړ کړو. نو زه به دلته راشم دې ځای ته او دلته به ورته ولیکم چې delete student
دا به اسنګ فنکشن ما سره او ما څخه چې اخلي آی ډي به اخلي او دلته به دا نمبر وي صحیح شو چې ما به ټرای کیچ واچوم ټرای کیچ او دلته به ولیکم چې ایرر اني دا ماته چې کړه ترو ایرر دې ځای کې ورته ولیکم چې await API dot delete او دلته به خپل د delete path ورته واچوم صحیح ده یا end point ورته واچوم نو زه به دلته راشم او دې ځای کې به کلیک واخلم او وګورم چې delete موږ سره کم کړه نو دا delete URL یا path د ما سره API د ما سره نو زه به راشم دا student او ID د ما سره صحیح ده نو دې ځای کې به زه ورته ولیکم په دې طریقه باندې student dollar ID دا چې کله ما سره دا API کال شي اکسس شي نو دا خو ماته ریکارډ ډیلیټ نو زه به دلته راشم کانسټ یو میسج به شو کوم صحیح شو او دې میسج کې ورته ووایم چې student deleted successfully دا میسج ماته چې کړه ریټرن دا به زه سیف کړم نو دا پرامیز ما سره جوړ شو دا به ما سره فنکشن کال کوي او API end point دا د ما سره صحیح اوس به دې نه وروسته زه راشم دلته او په دې ځای کې ورته ولیکم چې delete student به ما څخه چې اخلي student ID به اخلي صحیح ده په نمبر ټایپ کې نو تاسو سره دلته ښکاري چې دا ما سره ID ده نو زه دې کې به زه راشم اول به ورته ولیکم چې نمبر د ID به نمبر ته کنورټ کړو چې دا کله کنورټ شي نو ما سره چې وکړه ما ته یو الرټ شو الرټ ډاټ الرټ صحیح شو او دې ځای کې ورته ووایه چې student delete یا فرضاً تاسو ورته ولیکئ delete صحیح ده او دې نه وروسته ورته راشئ میسج ورته ولیکئ student deleted successfully او دې ځای کې ورته ولیکئ چې router dot back صحیح شو په دې شکل باندې دا سیف کړئ دې نه وروسته راشئ student delete فنکشن چې ده دا په انپریس کې کال کوي دا ما سره delete بټن ده په دې ځای کې زه ورته ولیکم چې انپریس او په دې کې به موږ student delete فنکشن کال کوو اوس به زه دا سیف کړم دا چې زه کله سیف کړم اوس به راشو هوم سکرین ته هوم سکرین کې زه غواړم چې فرضاً رحیم ډیلیټ صحیح نو زه دلته ډیلیټ باندې کلیک اخلم نو تاسو ته ښکاري چې ډیلیټ student deleted successfully نو موږ سره رحیم په نوم باندې student delete شو که باور ډیلیټ کړم نو تاسو ته ښکاري delete student deleted successfully همداسې که جلال ته راشم delete successfully نو دا موږ سره delete فنکشنالټي و تر بل درسه د خدای په امان